وګوره دا ټول لاس جوړ شوی دی، دا داسې لاس دی چې دا دا د بلچې لاس دی. د بلچې تاسو کوئ چې بلچې لاس نه دا جوړ کړي، دا ډېر په لږ وخت کې فرزان هغه باندې نو تاسو دا ټول دا غره شاخې لاس جوړ شوی دی موږ سره، او دا ماشین دا چې هر کار کوي، هر کار دی دا هر کاره